السلام علیکم زیم شهریار خان سعودي عرب جدي نه راغلم د مسافر خواته ادينه بټپه ورو زما چې سنا مسافر دی او ویډیو ګوري دا شیر کوي ول چې جمعه ورځ وي جمعه ورځ د برختار روز کم نه وي او دا مسافر دی ماشاءالله دی اوس منځونه کړی دا راغلی خصوص باندې سکون سره دی نو جی روکیا شاه جان صاحب تاسو وګورئ تفا ده کنه وي دغه دی دا وي د نچاري مېرمن والم د نچاري مېرمن والم او سړی بستړی وي د بل زړه بساتینه واه واه او وی چې مازیګر شي زړه می تنگ شي چې مازیګر شي زړه می تنگ شي ما سره غم شي چې جانان بچرته وینه واه واه او وی د سین نه پورې یاري نکړم د سین نه پورې یاري نکړم یا به باران یا به سین ختلې وینه واه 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 ویډیو خرابوم خو وسو وی زمان نصیب کی جانان نشتا زمان نصیب کی جانان نشتا او کده تاویز پزے مولا پغاڑا کما واہ واہ بڑا شاہ جی ہن ٹھکو ہاں جی وی کیمرہ باپ وہلی زدوی کیمرہ باپ وہلی زدوی ما بد خپل زوانی ویر پکی کونا واہ واہ بس یہ دی اپ وی دا لیونے لیونے گرزا شاہ جان سے تے ڈالئی وی دا لیونے لیونے گرزا بچم کے گرزا چڑاڑا دربان واہ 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 جی وی از یو مرغے وی د غد دریا مے وی واہ واہ جس نو وی پیدا شے وی د غرونو لے وی دوبارہ وی دوبارہ وی زبردست وی از یو مرغے وی د غد دریا مے وی واہ واہ ایا نو وی پیدا شے وی د غرونو لے ونے وی واہ شاہ جان ورگ واہ واہ وی زما د زړه ناکار رنزا او ندی داروشته ندی حل ویل شما واہ واہ جی جی او علم یو تربل زاری گئی واہ واہ علم یو تربل زاری گئی ا دنیا د غم ټاله وی ورانه بشینا واہ واہ او دا اخری ټپه بو کما یارانو دوستانو ټولو ته دی ډالی جی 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 دا اخری ټپه بو کما اخری مشو د زوانانو محفلونه واہ واہ واہ